بيغا روحانا ودلمرنا تسبوغ مي لمنا راح وراكري وفزان تبين لسي لمنا اوشنا سرا لمن تغبدار كنس بشبول كي بندا سبوغ مي هم زان لجورا كري وا كوچي لمنا او نور رسيدلي دي تر اوجا ستاد مخ انتظار كچر توارا ولا بار ستا لخلقي لمنا او بی حیا پیغلی دی آئینه کی زان تو گوری لگ ولی لندک دل اخپلا افغانی لمنا بی حیا پیغلی دی آئینه کی زان تو گوری لگ ولی لندک دل اخپلا افغانی لمنا او زما کوچی زما ابی ما تناری کری ویلی حلقی زرشا اڑاو زر دکیگ دی لمنا او دل مز نو رست دو جماعت ملا دعا کی ویلی خدا یک خیارتا د پختون د خپل واقعي لمنه خدا یک خیارتا د پختون د خپل واقعي لمنه کرور بابا په لیکه باندې نظم وو البته ژوندون ته به وزل ویلې وو بیل تاسو سره شریک وو هغه درد چې د پختون په ژبه تیر شو د پیغور شو په پختون هر څوک را ډېر شو خو خوشحال خان کفن په غاړه راوتلې د مغول زړونه یې پرې کړل په نشتر د اجمل د غیرت چغې راژوندۍ شوې هی ناری د پختون په کور تبر سوالی مرګ انقلاب په دې لار تیر شو د پیغور شو د پختون هر څومره ډیر شو هغه درد چې د پختون په ژبه تیر شو کرامت د دروېزه خل کم شوې نه کوترې په مزار ته محترلام شته د اډې صاحب طالبان دې خوبولي نه په چیر ملا ته هغه احترام شته له ختیځه تر لویدیځ د لمر په تیر شو د پیغور شو که پختون هر څومره ډیر شو هغه درد چې د پختون په ژبه تیر شو داسې قوم به د دې ځمکې پر مخ نه وي چې یو عمر وي پنځه زره کلونه او لاستنه کې سروې اچولی نه شي او رواج وي خنجرې او ټوپکونه وږی تږی د خپل ورور په غوښو سیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډیر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو ربه کرور بابا ته وجه نه ته ورکړې پر دعا یې چې پښتون نسل مې ډېر کې سدوزی او احمدزی او دولتزی خو ته یې ونه ویل چې راتلونکي ته یې خیر کړي ډیر شو خو بیا یو بل ته بدخیر شو د پیغور شو که پښتون هر څوک ډیر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو سلیمانخیل نیازي مومند یوسفزي ښه دي حسنخیل او تراخیل وتخیل له ننګه تر شینوار او پردی او ملاګوري خوګیاڼي ساتي سهاق لودیان تر څنګه کافیه ردیب تمام په سوات بډیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډیر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو او د لزاک بنګخ مروت که بنوسی دی بلا واخلم د مسود و اچکزیو لدوار اندار وردک تغر بابرو لطریق وربز زدران منگل زازیو دوم را لوی قوم سنگ یو دا بلا هیر شو دا پیغور شو که پختون هر سود را دیر شو حقا در چه دا پختون پا جوا تیر شو دا خلق سوب دی چه وادی خوری و قصبو نکنی دا مداریان دی یا کور گردی تایویزو نکنی دا دا دی ملک سیاست مدار و ایماندار خلق دی تعلیم افتا و پرمختل دیر خوکیار خلق دی قانون پوهان او دین پوهان او خامین خلق دی هم دا اشراف دی دی ملک متدین خلق دی دوی چه تخپلو که نیو بل تا گنڈی ورگڑی نپرا دی پال دی نی پردیو تا حدی ورگڑی دوی خبر ندی چی پر غروی از غن تار تیریگی سبزی سیب دوی خبر ندی چی پر غروی از غن تار تیریگی دا دی لگخ سوخ ورگوی د چا په لار تیریږي دا یو لوڅ راز دی بیرانې خبر ضرور خبر دی پر دغه پیښه له شپانه نه تر جمهور خبر دی دا یو لوڅ راز دی بیرانې خبر ضرور خبر دی پر دغه پیښه له شپانه نه تر جمهور خبر دی څوک په در وکاندې خیرې څوک بنګ په زیاړي توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي څوک به در وکاندې خیرې څوک به م په زیاړي توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي ما ډاروی ما زه پوهیږم چې خطر به وخورم او ما سر خوړلي سر خوړلی دی چې سر به وخورم خو دا سر په دومره اطاعت او ډیپلوماسۍ نه ارزي دا ژوند په دومره سر ټټۍ او چاپړوسۍ نه ارزي نو د رازمک کوږک ترنک که دا اټک یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یې ملا ورک یم تر کومه ځایه استاد تر کومه ځایه چې خوري دې د قانون منګلې تر هغې ځای رشوت خوري دې د قانون منګلې بېګاه چاپه محاصره و پلټنه کوم یو دې په کار و
ودي وجل پختناکوم پس دی وجلم دا تپوس لچانه وکم ل امریکا حکومت طالب کای لزانه وکم پس دی وجلم دا تپوس لچانه وکم ل امریکا حکومت طالب کای لزانه وکم اوس هغه کوند و ګورو تا ګورای پکاردا هغه بدبخت ته دیو پکار کې دی پکاردا لوارو نکیګه د خیر ته مبيغه موسی دراوی خل شوي نو ته بل عذاب پته موسی لوارو نکیګه د خیر ته مبيغه موسی دراوی خل شوي نو ته بل عذاب پته موسی اوس کوونه زلې دي ستوره د تاریخ نشي و د ولسا بیا به هیڅ کله راوی خل شي او ای دا سوداګر دی سودا کاندي د سړیو په سر دا سراپان دی پیر او پلور کا د چوکیو په سر دا سوداګر دی سودا کاندي د سړیو په سر دا سراپان دی پیر او پلور کا د چوکیو په سر وا د تاریخ قرضدارو خوره وو په چا خرڅ کړه او په مو چاله ور کړی ووره وو په چا خرڅ کړه که زهر نوی شیشی او پرایزان کې لور واچوي دا ګری کله کوي او دا پټ کې لور واچوي زهر نوی شیشی و خرائی زان کی لور واچوی دا گری کلی کئی او دا پکی بور واچوی دا سی خلکو تا ورپاتی لبابا کیم سا پردیو سا لخپل پختون نسبا کیم زا دا ورک پختان غگی ملاور کیم کل رازی بیا کل رازی بیا چی رازی صوبات بیا ستا وایی زن پویگم چی سیاسی صوبات بیا ستا وایی د سرک منځ کې د چارواکو دیوالونه ګورئ له بل طرفه د هېواد تنګ سرکونه ګورئ له پنجرې اوبه خواړه خوري بند مرغان دي که نه دا سیاست او سیاستوال سیاسي قایدیان دي که نه بیا د جیبواک کمیسون دام لومه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تېر شول که نه بیا د جیبواک کمیسون دام لومه کې ګیر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دردونه تېر شول که نه څه نه وي څه زاړه وږي لیوان په سره کېني راوځي د لستورو پټ ماران په سره کېني یو د ټولنو رئیسان دومره ډېر شوي دي چې بل تنظیمي دکانداران دومره ډېر شوي دي چې دا شورا مشر خوراک مشر د چرګانو مشر دا تنظیم مشر لیوه مشر د لیوانو مشر دا تا په ما او ما په بل چا پسې تړلی بیا ځان دلته هر چا په یوه چا پسې تړلی دا تا په ما او ما په بر چا پسې تړلی بیا ځان دلته هر چا په یوه چا پسې تړلی بیا ځان حیران پاتې زه دې خلکو ته حق پات یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم الاور کیم هغه اوس پروت د مرګ په ستوري کې بیمار د ژبې د هېواد لوی وستاسویم لوی څوکیدار د ژبې په دومره شتو کې د پښتون وطن ګریوان په دې حال سبا ناګار وګورئ بله ورځ کاروان په دې حال او د ادب په هسک نور ستوري شاعران نشته دی په لر او بر کې پښتانه نور لیکوالان نشته دی دا پنځه لر او پنځه بر ناست دی تېر کال.